قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم وإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا فإذا قضيتم الصلاة كلام منز أوكو هذا خوف منز هذا خوف منز نو خو هغه څه نکیږي کنه لکه څنګه چې عادي حالت کې ته مونږ کې خو چې مونږ موکه چې ار څنګه موکه فذكر الله نو را یادوي بیا الله قیاما وقعودا ولاړم پناستم وعلى جنوبكم او په خپل ډډو چې پراته ګوري دې کې د اسلام او د کهانت زده مذهبونو فرق واضح کهانت زده مذهبونه چې دی وسه غلط شي او شی وکي او عبادت وکي نور راوځي نور د خدای نه غافلي مسیحیت يهودیت بت مت هندویزم دا کهانت وهلي مذهبونه دي اونو دین روح وته دی د دین جوس او جوهر او سپورت چوته وي سپورت ته وته دی هغه دا ګومان کړی چې دا ټوکو بره شوی لاړ اخلاص خبر اخلاص و نور نور آزاد شو چې هر شی کوه الله وینا مونز اوشو مونزم اوکو د مونز نخلاش وی بیام الله دو الله یاد وی پا ولانا بانیم پا ناستا باندیم او چو پا دادو بانیم پراتی الله و یاد وی اسلام د الله د ذکر نوم ده د الله د یاد نوم ده تو یو سو منتا کتا برا که دو خبره نده چی تاو که نور بیخی خلاش و نور با الله نیاد دلتا باید استا مستقل روابط الله سر قائمی اخو فرض دیتا پورا کرو و دکرو وته الله سره یو مستقل رابطه ته او یو مستقل کنکشن ته الله سره چې ته محتاج نو دا به ته جاری ساتي کهانت زده مذهبونو والا غندې باندې کېږي اخو کهانت زده دي فإذت مانتم نو کله چې تاسو په امن کې شوي فاقیم الصلاة نو قائم کوي مونږ هغه معیاري او مثالی او ماډل طریقه باندې ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا بشکدا مسجد ده په مؤمنانو باندې لیکل شوی ده کتابا لیکل شوی ده موقوتا یعنی مکتوبا محدودا باوقات معلومه اخو موقوت ده موقت وختونو سره لیکل شوی ده چې په خپل وخت او خپل وختونو باندې منظم طریقه باندې به ادا کړي د دې وجنه په دې جمع بین الصلاتین کې په دې شیانو کې ډېر غلو خنه ده یو طرف ته ځینې خل دونه غلو کوي چې د جمع بین الصلاتین نوم یې د وهابیت سره مترادف اغستی دی چې دا خو بس وهابیتوب شو که نه حنفي مذهب کې هم جمع بین الصلاتین شته ده خو هغې ته هغه سوري وایي ماسپخین موز به وروسته کې هغه به هغه اخري وخت کې وکړي مثلا په څلور نیمو بجو مازیګر داخلي ته به د ماسپښین مزد چې وکړي چې څلور نیمو نه دوه درې دقیقې مخکې خلاص شي یو دقیقه نیم دقیقه صبر وکړي او ګوټو بوس کې یو د مازیګر مونځ وکړي دوی ته سوري جمع بین الصلاتین حنفیان نو یو خلکو د حنفیت نه دا مطلب اغستی دی چې د جمع بین الصلاتین نوم واوري پیریان پرې راځي هله چې بس وهابي شو پلا دې مذهب کې مشتا خو یو ترتیب ہوتا جوړ کړی یو طریقه ہوتا جوړ بل طرف ته نور خلق دي چې چټي چټي جمع بین الصلاتین کې چټي هغه ته یو دستور جوړ کړی یو رسم ته جوړ کړی یو رخصت دې څه کړی دی لکه معمول به عمل به رخصت نه به ځای فائدہ غستل داس دوړ طریقې سره نه دي خلق غلو کې افراط کې نو اعتدال باندې تک پکار اعتدال باندې تک کدی یو سړی مسلک دای چې زه جمع سوري منم نو سفرونو کې هغه کې خلکو باندې ولې سختی کوي پریچوي کې خلکو ته اسانی پیدا شي او که یو سړی وي زه هر وخت کې جایز غنم خو بیا هم د نبی صلی الله علیه وسلم دا عدد نو چې هر وخت کړي او اکثر پکې کړي ډیرواله پکې کړي هغه خپل محدود وختونو کې دیو کې سفر کې دیو کې بل شي کې دیو کې یو خپل چې څنګه مسله کې دی خو اغه نه یو رسم جوړول یا د چا په ذات هغه کول او د صحیح نه دی ځکه مونږ خو الله پنځه وخت فرض کړی
استثناءات چی رخص چی خو څه د خاص وجوهاتو د وجه نه د خاص وجوهاتو د وجه نه هغه هماغه ځای کې مخصوصول پکاري. نور خدا د که سفر کیم جمع بین صلاتین به جایز یا سوری یا حقیقی غوره خو په خپل وخت باندې لمونځ کول دي درست خو په خپل وخت باندې لمونځ کول دي. نو الله دې موږ مسلمانان ته هدایت اسلام خلکو په ډلو ډلو پرقو پرقو باندې ویشلی دی اعتدال خبره څوک نه کوي او هر چا د خپل همغه مسلک نه او د خپل هغه فقهي تګلارې نه دین جوړ کړی دی او ډېر غلو پکې کوي او ډېر جنجالونه ترې مسلمانان ته پیدا شوي دي. ولا تهنوا فی ابتغاء القوم سستی مه کوئ مه سستېږئ په لټه د کافر قوم کې یعنی د هغوی په لټولو کې هغوی پسې تللو کې جهادي عملیاتو کې او جهادي گشتونو پیټرولینګ کې سستی مه کوئ. ان تکونو تعلمون که تاسو خوږېږئ فانهم یعلمون کما تعلمون نو دیم خوږېږي لکه تاسو چې خوږېږئ. وترجون من الله ما لا یرجون او تاسو د الله نه هغه امید لرئ چې هغوی هغه امید نه لري. اے کافر مستړی کیږي پیسې زی زخمی کیږي مړ کیږي کندار ټول شان کی نو تم کیږي او تا ته د الله د آخرت اجر شته هغه ته چیشتم نه هغه چې مړ شو اسو د بوسو په تول کې لاړ زخمی شو اسو د بوسو په تول کې لاړ کافر ته لا دا ژوند ښه دی عائشه اشرت خو به وکي ته مړ شوې نو شهید شوې زخمی شوې نو ډېره غټه درجه دې وګټله تاسو ولې ویریږي الله تاسو الله نه امید لرئ. وکان الله علیما حکیما او دی الله علم والا او حکمت والا. انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک الله ولا تکن للخائنین خصیما یقینا موږ نازل کړی تا ته کتاب په حق لتحکم بین الناس چې ته فیصلې وکړې د خلکو ترمنځ بما په هغه څه باندې اراک الله چې الله درته خولی ولا تکن للخائنین خصیما او مه جوړېږه ته د خائنانو دپاره مدافع. دا آیتونه چې دي حکم عام دی خو دا آیتونه د یو مخصوصې واقعې په زمن کې نازل شوي. یا داسې وایي دا آیتونه یو مخصوص پس منظر لري هغه دا دی بشر ابن ابیرق بعض مفسرون لیکلی بعض لیکلی طعمه ابن ابیرق خود ابیرق خاندان دی نو چې بشر دی او که طعمه دی ده یوه زغره پټه کړه د خپل ګاونډي نه د هغه نوم و قطاده ابن نعمان. چا لیکلی د قطاده ابن نعمان د کاکانې پټه کړې وه قطاده ابن نعمان د کاکانې پټه کړې وه پروا نه کوي دا خبره نه داسې او دا د اوړو په یو بوجۍ کې دا کېښوده. زید ابن سمین یو یهودی و د هغه په کور کې پټه کېښوده او دې نه جنجال شروع شو. قطاده ابن نعمان او د هغه کور قطاده ابن نعمان او د هغه کورنۍ عریضه وکړه چې زموږ وړو وزغره ورک شوي او دعوه وکړه په بشیر ابن ابیرق دی او که طعمه ابن ابیرق دی نومونه مختلف راغلي وو که بشر ابن ابیرق دی هر یو چې دی پروا نه کوي نوم کیسه مسله نه ده. نو هغه ویلې چې ما خو نه ده پټه کړې د هغه کور تلاشي کې پکې چینو چې وړه یې وکتل د وړو پل تلی و د زید ابن سمین کور ته چې هغه یهودي و هغه کره شی ووته هغه وي دا ایمان نه دی نه ما پټ کړی دا دغه طعمه ابن ابیرق یا بشر بشیر دی موږ کره ایښی دی چې دا لږ وساته. دا طعمه و بشر و بشیر و دا خلک نه منافقین و نو دې نبی علیه السلام ته عریضه وکړه چې صاحبه زغره یهودي کره راووته اوړه یهودي کره راووتل او وړه یې په موږ او یهودي خو هسې نوم بدي او چې دا خبیث یهودي
غلم دی او يهوديم دی زه مسلمان يم. بنو عبيرق دا د بنو ظفر قبيله او شاخ بنو ظفر هم راغلو بنو عبيرق هم راغلو چې صاحب دا يهودي ډېر خبيث دی او دا ډېر بد خلک دي د موږ سړی اسې بدناموي. مفسرون لیکلي چې نبی عليه السلام هم دې ته نږدې و چې په دې خبره یقین راش ځکه علم غیب خو پیغمبرانو سره نه وي خو الله سره دی. او نبی علیه الصلاة والسلام د بنو عبیرق په دفاع کې نږدې و چې خبره وکړي او یهودی ملامت کی او هغه ته جزا ورکړي. نو دې قضیه کې الله خپله مداخله وکړه. اوس دې باندې اهل علم بحث کړی چې الله په دې کې ولې مداخله کوله. نبی علیه السلام ته خو ډېرې قضیې راتلې، ډېرې فیصلې راتلې، ډېرې خبرې راتلې. کا صحوان او خطاءً نبی علیه الصلاة والسلام د فیصله د منافقینو په حق کې کړی وی د یهودی په خلاف، نو صحیح ده چې دا به ګناه نه وه او نبی علیه السلام به پر ګناهګار شوی نه و، ځکه صحوان و په ظاهر. خو هغه چې کومې خبرې اورېدې د هغې مطابق فیصله به یې کوله. خو نور منافقینو ته، یهودو ته او مشرکینو ته به د دې پروپاګند د پاره موقع په لاس ورغلې وه چې وګوره دی وی تعصب ښه نه دی، دی وی چې د انسانانو منځ کې به عدل کوي او انصاف به کوي. وروره دا خبرې نشته، دا هسې د خولې خبرې دي. همغه عصبیت، همغه ډلهبازي، همغه ګروه بندي، همغه تعصبات دلته هم چلیږي د کم خلاف چې پروپاګند کیږي، د کم خلاف چې تبلیغ کیږي. او تبلیغ یو شی کیږي او کار بل شی کیږي. نو د معاملې د نزاکت د وجه نه الله پاک پکې مداخله وکړه. او الله پاک ویلي چې دا یهودي داسې نوم خو نه دی اغوستی، خو مطلب د دې قضیه چې کومه قرآن کې بیان شوې هغې نه معلومیږي چې غلطي د دې بنو عبیرق ده، غلام دی دي او یهودیان او یا هغه زید ابن سمین یهودي هغه ملامته په دې معامله کې نه دی، که نور یهودي دی ملامته هغه به بله خبره وي، خو دې قضیه کې نه دی. انا انزلنا الیک الکتاب، انا انزلنا الیک الکتاب بالحق، یقینا موږ نازل کړی تا ته کتاب په حقه، لتحکم بین الناس، چې ته فیصلې وکړې د خلکو په منځ کې، بما اراک الله، په هغه څه چې الله تا ته ښوولي، ولا تکن للخائنین خصیما، او ته مه کېږه خائنانو ته مدافع او دفاع کوونکی. قرطبی لیکلي و فی هذا دلیل علی ان النیابه عن المبتل والمتهم فی الخصومه لا تجوز. دی که وی دا دلیل دی چې سړی متهمی، چا سره جنجالی، دا هغه نه به ته دفاع نه کوي، نه په قضا کې، دا اوس وکیلانه چې کوي. ولا یجوز لاحد ان یخاصم عن احد الا بعد ان یعلم منه انه محق، څوک چې د چا دفاع کوي نو هغه صورت کې ورته روا ده وکالت یې وکړي چې هغه په دې باندې پوه شوی چې دا په حق دی. اوس وکیلان ته خلک ځي که نو هغه ته که په حق یې که ته په ناحق یې، او وکیل د قاضي مخې ته او په قضا کې ستا دفاع کوي. نو قرطبي لیکلي دي علما زموږ وایي چې دا صحیح نه دی. ولا تجادل عن الذين يختانون انفسهم، ته جګړه مه کوه د هغه خلکو سره، د هغه خلکو نه په دفاع کې، یختانون انفسهم چې ځان سره خیانت کړي. ان الله لا يحب من كان خوانا اسيما، بشک الله نه خوښي هغه څوک چې هغه خیانتګری او ګناهګاری. ځان سره خیانت څه مطلب؟ یو سړی چې دروغ وایي، خیانت کوي، هغه اصل کې اول ځان سره کوي. یو خو په دې معنی چې دا ګناه هم ده ته رسېږي، بل چاته به دروغ، خیانت او دوکه او دجل او مکر او فریب او تقلب څه تاوان ورسې یا به یې ونه رسې، خو ده ته خو یقیني ورسې، سزا ده ته به ملاوي. دوم دا چې یو سړی خیانت کوي نو اول ځان سره کوي. انسان ته چې کوم قوتونه، استعدادونه الله پاک ورکړي، کوم قوت الله ورکړی، هغه غلط استعمال کړه، هغه غلط استعمال کړه، نو دا خیانت دی. تا ته الله علم، عقل، فهم، ژبه، نطق، د وینا قوت چې د پاره درکړی، دې ته د پاره درکړی دجل کوه، فریب کوه، تقلب کوه، دروغ وایه. نو چې ته دا کارونه کوې نو اول دې ځان سره خیانت وکړه. کوم شیان چې تا ته د کوم شي دپاره درکول شوي هغې کې دې استعمال نه کړه، نورو شیانو کې دې استعمال کړه. بیا تا ته الله ژوندی ضمیر درکړی دی،
هغه ضمیر انسان دروغ ویلو ته نه پرېږدي. هغه چې ورته نفس لوامه وایي هغه تا دروغو ته او غلط کار ته نه پرېږدي. هغه دې دونه دباو کړه، دونه دې پښو لاندې کړه، دونه دې مرعوب کړه، دونه دې وځپه چې هغه هم دې ته آماده شو چې دا دروغو کې تا سره شریک شي، ومنې دې ته نه کړي. نو دا بل خیانت چې ضمیر ژوندی ضمیر چې الله په انسان کې دننه ایښی دې دپاره ایښی چې هغه په بدۍ ملامت کړي. هغه دې دونه وځپه، دونه دې ذلیل کړه چې هغه په دې بدۍ کې تا سره ملګری شو. یستخفون من الناس، دې د خلکو نه پټوي. ولا یستخفون من الله، او پټوي نشي د الله نه. دې معنا دا ده چې د خپل غلا د خلکو نه پټوي چې موږ نه دا کړو. خپلې کومې مشورې چې کوي چې خپل سړی د غلا د سزا نه خلاص کړي، دا خو د الله نه نشي پټوي، خلکو نه پټوي. وهو معهم، او الله دوی سره دی. اذ یبیتون ما لا یرضا من القول، کله چې یبیتون دې د شپې تدبیرونه جوړوي. ما لا یرضا من القول، د هغه ناکارو او غیر پسندیده خبرو، هغه خبرې جوړوي چې لا یرضا من القول دي، صحیح نه دي، پسندیده نه دي. چې نبی علیه السلام ته به دا دروغ وایو، پلانی ته به دا دروغ وایو، دا چل به داسې جوړ کړو، دا توتی چې دی جوړوي، الله خو ورسره دی. الله ورسره دی بالعلم والرؤیت والسمع، خبرې اوري، حالت ویني، حالت ورته معلوم دی. هذا قول اهل السنه. وکان الله بما يعملون محيطا، او الله د دوی په عملونو باندې احاطه کوونکی دی. یعنی نتیجه به پې داسې مرتبه نه شي چې دوی ته څه فایده ورکړي. اوس الله د بنو ابیرق او د بنو ظفر خلکو ته وایي، د دې خاینانو نه تاسو دفاع کوئ، ځکه چې ستاسو قوم دی، آخرت کې به د دوی نه څوک دفاع وکړي چې الله یې ونیسي. ها خبردار، انتم تاسو ها ولای هغه خلک جادلتم عنهم في الحياه الدنيا، چې تاسو جدال وکړه، دفاع وکړه د دوی نه په دې لږ ژوند کې دنیا کې. فمن یجادل الله، نو څوک به جدال وکړي، دفاع به وکړي د الله په مقابل کې. عنهم د دوی نه، یوم القیامه، د قیامت په ورځ. ام من یکون علیهم وکیلا، او هغه څوک دی چې په دوی باندې به وکیلی، د دوی کارونه به هلته سم کړي، درست پرې کړي، د دوی ټیکهداري به واخلي، د دوی کفالت به واخلي چې زه د جهنم نه خلاصوم. ومن یعمل سوء او یظلم نفسه ثم یستغفر الله یجد الله غفور رحیما، دغه سړی چې و د غلا چې کړی وه چې طعمه و کا بشیرو، دی چې پوه شو چې ما باندې خود جزا راځي، نو وتښتېده، مرتد شو. بنت سعد یو ښځه وه مکه کې، د هغې کره میلمه شو، هلته دیره شو. بیا حسان ابن ثابت دا شعر ویلی، وقد انزلته بنت سعد واصبحت ينازع جلد استها وتنازعه، ظننتم بان يخفى الذي قد صنعتم وفينا نبي عنده الوحي وازعه. ویته چې بنت سعد کور کې دا ځان سره میلمه کړی دی، او دوی چې خپل منځ کې څه ورانې کوي، تاسو وایي چې دا به پټ پاتې شي. حسان ابن ثابت ویل، شعر ویل، نو موږ زره داسې نبی دی چې هغه باندې الله وحی نازلوي، په دې پوه شو که پوه شو؟ اشاره ورکړه هغې ته. چا ویل، تا خو ځان سره دا دېره کړی، دا مرتد دا چې دی حسان ابن ثابت، دې پسې دغسې شعر ویلی. نو هغه د هغه ټوله کډه مډه بستره ورته واغستله، ایسته یې واچوله، ورته ویلې انما اهدیتنی شعر حسن، بله ګټه خو مې درنه ونه کړه، د حسن ابن ثابت شعر دی راته ډالۍ کړه، هر شی ورته ایسته واچوله. بیا د مکې نه وتښتېد خیبر ته. خیبر کې کنډر وه، زمونږ ژبه کې کنډر وهل دې ته وایي چې دا دیوال سړی سورې کوي، ورته په غلطه لار نه وځي، تاسو ورته سوای کنډر و دیوال پہ پرے وته، بیا مال ته مرتد مړ شو. اوس الله دا وایي چې ګوره، دې تیښتې ته څه اجتو، او دې مرتد کېدو ته څه اجتو، خو چې سړی توبه وباسي الله یې ګناه معاف کړي، او کوم شرعي حد و هغه به در باندې نافذ شو. دې جهل کې راغی چې زه څنګه شرعي سزا ته ټینګ شم. ومن یعمل سوءا،
الله وی سوک چې ناکارا کارو کی او ظلم نفسا او یا پزان ظلمو کی شرکو کی یا بلا گناہ ہو کی سم استغفر اللہ او بیا بخنا اللہ نا اغاریا جد اللہ غفور الرحیم او بمومی اللہ بخن کے محربان اللہ با دیم بخلے ہو کرنا دا اللہ دا مغفرت خلو یا ساحدا نبی علیہ السلام چې غلا یا بدکار خلکو باندې حدود به قائمول هغه به ورته ویلې توب الی الله الله ته توبه وکړه دا خو دنیایي جزا ده ته به وخوري الله ته توبه وکړه درست شه الله سره د معامله سمه کړه اسلام دا هدف نه دی چې خلکو نه لاسونه پرې کړي نه یو کس نه به پرې کېږي چې څوک غلا وکړي خو هغه نه هدف دی چې نور خلک وویریږي او دام هدف نه چې د لاس پرې کول څه غټه مسله ده اصله مسله ده چې دا بیرته الله ته راشي توبه وکړي دی م ویریږي د ده د حد لیدو د وجه نه نور خلق م ویریږي نکالا من الله الله طرف نه عبرت شي په دې ښار کې ښکاره خلکو نه موبایل نه تختئ موټر تختئ مړي خلک یې دې بتخان چارئ کې هغه چا مړی کړی مړی کړ لاړ خلاص دا خو شریعت باندې کېږي نبی صلی اللہ علیہ وسلم وقت کی سونا پولیس یو پولیس ہم نو سونا اسپیشل فورسز یو ہم نو سونا فوز یو فوز ہم نو پتہ خبر ہے میں نے پوئی کرم شریعت خپلا یو او انسان مزاج تا اللہ قتل یا مغز قانون نہیں لے گلے جدا جاری کی گی اس خلق ویری گی سوک اللہ نہ ویری گی څوک شرمېږي چې لاس مې پرېک شوی سونډی مونډی بغیر زما څوک براته وایي چې کاکا دا کله شوی نو کزی ورته ونه بل سړی به ورته وایي چې دغه لا کړې والته تې ملا صاحبان ور لاس پرېک ته شرم یې نه کوي تو بعضې خلک خدای د ویرې نه کوي تو خدای د ویرې نه چې غلا نه کوي ښه ډېر دي خو څه به چې لاس یې پرېک شي د شرم به یې نه کوي او څه به یې د درد نه کوي څه به یې د شرم نه کوي خو یو ویره خو به یې که ومن یکسب خطیئة او سوک چې وکړي خطیئة خطیئة سره اسمن راغلی دی نو اهل علم وایي چې د خطیئة نه مراد صغیرة وړه ګناه او اسمن یا غټه ګناه ثم یرمی به بریئا بیا ولي په دې باندې بری سړی یو سړی بری دی ګناه نه ده کړی پاک دی هغه پې ولي په هغه یې تهمت لګوي فقد احتمل بهتانا واسما مبینا نو یقینا د پور تک بوج د بهتان او د سرګندې ګنا د بهتان بوج پور تک او د سرګندې ګنا بهتان دیتا وای چې چا کې ګنا نه تیر پسې تپی